السلام علیکم ملګرو افغانستان د انډیا خلاف د درو ټی 20 میچ سیریز د پاره خپل سکواډ اناونس کړل چې په دې سکواډ کې افغانستان ډیر زبردست کلاډیان ورچول دي یو ډیر بیلنس سکواډ د انډیا ټیم لیکتلی دي نو هغه رنگ سکواډ انډیا افغانستان هم جوړ کړل نو په دې ویډیو کې بتاو سره زه د افغانستان کمپلیټ سکواډ شریک کوم کم سکواډ چې هغه د انډیا سیریز د پاره انډیا سره چې کوم د درو ټی 20 میچونو سیریز دي د هغه سیریز د پاره چې کوم سکواډ اناونس شوی دي اپ پاره باندې په دې ویډیو کې ډیسکشن کوو نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکه تاسو لپاره سکرین باندې ښکاري چې په دې سکواډ کې ا دې سکواډ کپتان چې کوم دی ابراهیم زدران دی جوړ کړی دی انډیا خلاف سیریز د پاره هم ابراهیم زدران کپتان دی جی رحمان الله ګورباز دی ورسره بیا حضرت الله ززید پکې علی خیل دی ورسره رحمت شاه دی محمد نبی دی نجیب زدران دی کریم جنت عمر زئی عظمت الله عمر زئی اشرف مجیب الرحمن فضل حق فاروقی فرید ملک نوین الحق نور احمد محمد سلیم کیس احمد گلبدین نائب او راشد خان یو ډیر بیلنس سکواډ دی جی دغه سپینران هم د ټاپ کلاس سپینران دی بیټسمنان هم ورسره خزه زبردست بیټسمنان دی میډل آرډر کې ورسره هم خکې لاړیان دی فاسټ بالرانو کې ورسره هم خزه زبردست سکواډ دی جی د انډیا خلاف دی یو خزه زبردست مقابله کول شي د انډیا ته یو ټف ټایم دی ورکول شي جی افغانستان ټیم کې ځکه سر لکه دی چې کله هم اب انډیا سره میچ نو دی د ګټه په نیت میدان لګوزی ګنس کې دی شي ډیر افغانستان چې کوم د افغانستان کرکټ مینوالي په دې خبره خفه هم شي خو افغانستان ټیم چې کوم دی د هر ملک خلاف خپل ځان لړاوي د هر ملک خلاف دی خبر پور فایټ کوي خو د انډیا خلاف صرف یو میچ کې دی ما فایټ کتل زما خیال 2019 ورلد کپ میچ چې هغه کې دی فایټ کړو هغه میچ اخر بال پورې تر او په اخره کې مطلب میچ افغانستان ګټلو خو اخر کې دی میچ انډیا وګټلو جی 2019 ورلد کپ میچ کې هغه نه پاتې څومره هم د افغانستان او د انډیا میچ شوی هغه وان سایډډ میچ شوی دی مطلب میچ تھرلنګ پوزیشن لا وتل نه دی نو افغانستان ټیم کې دا ابیلیټی شته دی چې هغه اپوزیشن لا ټف ټایم ورکول شي خو د افغانستان ټیم کې دا خبره ما نوٹ کړل چې د انډیا خلاف د ځان نه لړاوي د انډیا خلاف انډیا لدی ډیر کم ټف ټایم ورکړي پاکستان لدی ډیر زیات ټف ټایم ورکړي اکثر تاسو کتلې چې اخر کې تی میچ پاکستانو غړي دوه میچونه تی نسیم شاو غټل آی نمخ کې میچ کې موي ماد وسیم غټل او یو ته شعیب ملک غټل مطلب میچ اخره پوری د لاس کې خو بیا ته اخر کې پاکستانو غټي مطلب پاکستان له ټف ټایم ورکړي استرالیا سره چوز دا کم میچ شو استرالیا ته په 92 رن زوو کې لړیا نوٹ کړو آی نمخ کې انګلند له شکست ورکو ساوث افریقا له ټف ټایم ورکړو ساوث افریقا ته میچ غټلو خو ټف ټایم ولا ورکړو نو افغانستان ټیم کې دا ابیلیټی شته چې یا پوزیشن له ټف ټایم ورکول شي خو چې کله د ځان لړاوي نو انډیا خلاف کو چې د ځان لړاو کو نو د انډیا له په انډیا کې شکست ورکړي لکه د ټیم کې دا ابیلیټی شته د انډیا له په انډیا کې شکست ورکول شي ځکه د سره چې کوم ټاپ کلاس سپینران دي کنه لکه مجیب راشد کې احمد نور احمد دا سره ټاپ کلاس سپینران دي چې په دنیا کې ټاپ کلاس سپینران دي نو دې کې چې درې سپینران تا په سکواډ کې ورواچل پلینګ 11 کې دی ورواچل انډیا ټیم ته نړه خو پرې درو سپینرانو نشي والي دوه تاسو رفاس بدران دی او نوین الحق ته او یو فضل حق فاروقی دی او دا چې تاسو په سکواډ کې ورواچو دا پینزه بدران دی نو انډیا ټیم ډک نشي والي جی چې خو چرې دی سای بالینګو کی ځان لړاو کی او بیا بیٹنګ کې تاسو ګورې ګورباز خفان کړي حضرت الله زید رحمت شاه خفان کړي دی نه علاوه نور هم علی خیر چې کوم دی هم خدا بردس فام کړي نجیب هم خفان کړي مطلب په دې سکواډ باندې افغانستان د انډیا نړیر په اسانه باندې میچ ګټلی شي جی اوس دا ٹی 20 سیریز چې کوم دی په دې میاشت کې دی په جنوري کې دی 11 12 تاریخ نه تقریبا شروع کیږي دا غي په شیډول باندې بیا نیکسټ ویډیو کې ډیسکشن کوو خو په دې ویډیو کې موږ سره د افغانستان سکواډ شریک کړو چې ډېر زبردست یو ډېر کمپلیټ سکواډ جوړ کړی دی جی د ویډیو کتلو زیاته مننه جی والسلام